अप्रैल से चकला द्रव के ये सभी वे मीज पाप होंगे अवाल लेटर पॉलिटिकली तो आप 2016 अप्रैल से मेरे को द्वाम पर 2016 अगस्त से दावा के ये उस पे रोवता वर्ष से दिले मीज बल लेटर मेरे को 15 नवंबर 2016 ता दुलता है वर्चने मीज आयो इख्तिजाजी मुजाहिरा उस वाला दे दगे मेंसीने खिलाफ चे मेंसीना दा सफारशी खालकता नवर जावी को 15 नवंबर ना बाद मीज पॉलिटिकल लेवर वो बल्ली पॉलिटिकल लेता बकायदा वैसे मीज ता रिटर्न रुकेस्ताई मीज पाक्षे द्रे मसले वर्ता वली कले चे नंबर एक महीने ना दमराज युद्ध प्रत्यदी चे हादिया नष्टदाई द्वाम नंबर सबूत वीडियो वैसा पदक मोबाइल सर सराइश थी आप पाकिस्तानी फौज सख्ता होगा दी बामीना दी द्रेमा खबर द्वामा تاس پنجیرای نوستی کلا ورتا کتک شنا پم کچھ سے تبی اکشنی کنی ورتا رکیسا ویلے نوستی کلا دوسر دینا کی زاوے پچک پسٹینا بنے دا دمیر دے پورا برداشت ندی درہما خبرم دا ورتا وقت پا یوزوی بنے ڈاز وشی لیا دمکا وشی تا غونڈ کلا ایروا بسے بلوری ایوائی پورا وائی پا اگے بندے میرا لندے بیالی کل ورتا وکڑل چدا کا حلکی رینا میرو بیا احتجاج کی میر بار بار لیٹر رکا ولے انٹرنیشنل میڈیا تر اقوام متحدہ پر امیش خبر آورا سولا ز تعریف نه نو کمیش د یونیورسيټي سټوډنټ کی او نور چې څورا ځوانون دي تعلیم یافته تاسو په روسا وړ کی دي تنظیمي جوړ دای مسعود تحفظ مومنت ا صرف په دادګیری په دان نه دګیری شي په ټول یاد روکا دا سي اي ته په ژوند ته نه پرېږدا په شام کې چې ته مو تا او تل اس سپټالینا جوړ کی لازر اس کورینا جوړ کی چې په شام کې شه امر نشته ورته څوک نه پندې دي یو ورته مو سیرات محفوظ شي په دانورې کې څه بیا ورسته دګیری می صرف دامه کوو په ان آباد میر بیا لیٹر ہاں کڑلے اے پولٹیکلے سرا ہاں دے فوج سرا ہاں پا آغان آباد میر اختجاجینا بیا وکرل چے بیا میں اختجاجینا وکرل تو ستاپاتا بھی پان آباد دی زو دے مو ملگری ونی ولی فوج پا آن آباد چے بیا رغللی پا دا پولٹیکلی کشے ننا میرا جرنیل گوا دے میرا جرگار وغرستا سلاب مسعود ون مشرون رو وغرستل او باز پاتنستا پارد رکا چے مشرون مصروف بھی او برالا نور مسئله وی آقا بسه دیده دلکاوله آقا جرگا تا دیر کام خلق رو گاینن خلق هم دیده دیر خلقی پا آقا وقت شه چه میر احتجاج کوا دولاس وکه یه شویه وی چه دره ورا لیتر گا کول سنتیس وکه یه شویه وی چه میر بیا احتجاج کوا پا ایگی تیم شه چپن وکه یه شویه وی چه میر بیا جرگا کولا دلتا آوا که یه اتا سر تا رسه دلیه وی من سرا نوستی داوا که یه چی یه تر تا ورسه دلی نو ایدقه حال تشهده چه پا حال بندی خلید پا حال بنده زخپل تکنیکل داشی آیا چه دا پولٹیکلی سره جی او سی سره دی میٹنگ باشا پدا منی جی او سی چه کیم دی دغد کارنل دای تا غغد گوا دی دگه ای بی ڈی ایس پا فوج شخپل کارنل دای پدا پوری جرگاها چه دغد سر امیر جرگا وش بلا و دای وکرلا چه میرو طول وزیرستان صفا کبی یوا میاس خود دا کالینا کول چه پرنکای غر پرنکای پا پا میاس نباد آغا آرشای ورک شول دغه د خلک په خلک نش مېراوی دغه د مسله په مسله نش مېراوی او زه ته ویل نه ورچګیری همې شکی ما اغه ریبا طبقه دو چې اغه د بواسطې له د پوسپنډيري چې اپ ټاک په دراشه د کریې کور کریا نشي د کولای صرف اغه پنډيري دا 76 وکې د خورې نه شوې دي کني کا غون مسجد پوس وای دا نن 7800 وکې وای پوس کوم مسجد ستانه دا چې څه څړي بډي شپون پته دای دا د اغه غریب چې د بیان د ټاپ چې کریا نه لري صرف د اغه بچای دی تو دے انسانیت پا خاطر بندے میر نن خود دیر خوشل شوائیو کہ اجازات بھی دا فیری پارین میرہ دگر جنگی ایوہ پیسالہ کڑیوہ
کاتو سے اجازت پاغاو قائم می کاتو سر سراوی استای مشرح دغا کیسا وکلا یکم فروری 2018 شو په اسلام آباد سے اول رز در پریس کلب مختا بیا د اقوام متحده مختا بل رز در پارلیمنت هاوس مختا بل رز دی جی ایچ کیو مختا په دغه سره داس میر گردش په کوي احتجاجی مظاهره در نه اعلان کړای دی غوند قوم نه مسجد قوم نه اپیل دای چې شرکت بشه وکړای کچره را دی وی دولت او یې سمې جو افریج دی شکریا نور ډیره مسلې دی امیر په مسلې شکه دای شي ایمانز ول سرا سرا دادو چې دغه خلک وړای دی په ګناه یو سړی دی مثال په تور پر بلال دی خلک یې هم په اقلی په مقصد یې ګناه نه دی کړای خو میزه خوشی شک من شوی یې چې څه ګناه وکړای کدای شي نه وی کړای دا خو شرفیون دی دا جرنلون دا کرنلون دا که چې یو ورننه بس دا پتن نه وته لګیږي چې څوک مننه نه څوک نه وایي په دا باندې ا پاکستان قانون درته وشایو ا پاکستان آئین دی ای ا پاکستان قانون دی ای که یو سړی چې کله څوک ونسی ا ملزم دی هغه څوک مجرم نشي ویلای مجرم ته ولې ورته ویلای شي دا یو په پنځلا سره چې نه عدالت ته پیش کیږي چې کله عدالت دته عدالت تو دته وکیل مقاور کوي که د سره د وکیل پیسې نه وي د پاکستان قانون یی که د سره وکیل پیسې نه وي د تو ملک یو وکیل ور کوي چې دای خپل وکیل په ونسی دای د ژوند دفاع کوي په هغه څه کې په دبونه ګناه ثابت شو بیا و دای جیل تا د یا پنځه ویته شوی اویر کی پارین ها په کراچی کې داس خلای ژوند یو دا یو نه دای دا پزراوی دی چې به کی یوسف نشته دای کوم مسلات شایدو چې دغه غیر آئینی دا غیر قانوني دو چې څوک په پاکستان آئین یی ماورای عدالت چاته سازو ورشي دا جرم دی پاکستان فوج ادارې او ورسره د سیکن سیټی ډی دی سین پولیس دی دا ماورای عدالت غاکتینه کوي دا جرم دی دا مجرمون دی میرا واس نه ورسیږي په دغه خلاف اوس چې غوي هو او بیا د دغه وجود خلاف نه یي چې کیم فوجي 70 سال عمر دی فائدہ 100 ورکو چې کیم طالب 70 سال عمر دی 100 سال ورکو میر د چا د وجود خلاف نه یي میر دغه د وجود نه دا سمال ووزي چې د میر وجود پر شفت میږي صرف د هغه عمل خلافی او د هغه خلاف اوز میش پل ژنی خو به موته خو مخ شوی لی چې جرګې ته مار ته احتجاجی نه کوا بیا کله کله ور سړای نه و پی دی روسی شکریا صدر صاحب چک شو.